زما سوګړې وړې غلې واوره د چا د سوي زړه خبرې واوره کوزه او د بر کلي کیسه کومه درته د هر کلي کیسه کومه چې په وینو ځمکه سره د دانو سره کم کیسه ده زه به یې وکړم ته لږ وکشه بد به نه کړم ته لږ وکشه مسلمان مسلمانو ته یې کومه دغه ټولو افغانانو ته یې کومه چې په ملک کې اشغالګر ول جمهوریت در یادومه هغه جنګ او بدبختي هغه نفرت در یادومه دا دشتونه او دا غرونه هر خوا دوړې او ګردونه زموږ نشان چې ورکېدلو موږ به خود کول جنګونه هر یو ځوان په وینو رنګ شو هر افغان په وینو رنګ شو مسلمان په وینو رنګ شو زموږ حجرې پکې بمبار شو دا کیسې پکې بمبار شوې مکتبونه هم ویجاړ شول مدرسې پکې بمبار شو چې اشغال مو ګران هېواد او دغه جنګ زموږ جهاد او بیا د څو ظلمو لښکر در یادومه بیا د جنګ ګرم سنګر در یادومه ها د کلي تورتمونه د په یاد دي ها د کلي مازدیګر در یادومه شاه زلمي له کلي لاړل جنګیالي له کلي لاړل چې هېواد له جنګ خلاص کړي څو زلمي له کلي لاړل په سرکش ظالم سرونو د دښمن په لښکرونو چې ماښام شو جنګ شروع شو د زلمیو ننګ شروع شو څومره سخته توره شپه وه تر سهار جګړه توده وه جنګ به بیا چا وي ګټلی زما خو دغه اندېښنه وه زه له هر څه نه اوتر شوم چې له کوره رابهر شوم څو کافر یې مردار کړي د یو چا له خولې خبر شوم خدای شته بل رقم خوشحالم په سل رقم خوشحالم په کوڅه کې تېرېدمه ښه مزه کې تېرېدمه ناخبره کور کې شور شو هغه بره کور کې شور شو زه هم ډېر په اندېښنې شوم چې هغه کور ته نږدې شوم شور ماشور نه مې غږ واورېد دغه کور نه مې غږ واورېد چې پلانکی شهید شو هغه دنګ زلمی شهید شو ما چې وړه را باندې بوج شو دغه غم مې په زړه بوج شو غمزده زهیر ویلې زموږ د چم سپین ږیرو ویلې ډېر زلمي مو په زندان شو څو زلمي مو شهیدان شو بیا نو بل رقم خفه شوم په سل رقم خفه شوم ښه ته پوه شې مجاهده په څه پوه شې مجاهده چا خپل پلار او چا خپل ورونه پکې ورکړل میندو زړونه ګلابونه پکې ورکړل د زلمیو مزارونه قبرستان شو مونږه دومره ډېر سرونه پکې ورکړل درته ګویا یم چې څنګ ونه کړئ پام د چوکۍ په سر چې جنګ ونه کړئ د آخري انجام په تمه اوسئ که د شهید په وینو ننګ ونه کړئ دا ټول قام چې ستا په لاس دی دا نظام چې ستا په لاس دی دا د څو دنګو ځوانانو برکت دی دا د هغو شهیدانو برکت دی ها چې سخت یې زغملې په زندان کې دا د هغو طالبانو برکت دی مینه شوې ده چې مینه بې ځای نشي دغه ټکی مو له دینه بې ځای نشي مجاهده د سپېڅلو شهیدانو پام چې وینه بې ځای نشي هر گفتار د کاڼي کرښه ده او سپینه درته غوږ یم ته کیسه کوه خاورینه له توجه څخه مننه که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې درې لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز د اړیکې شمیره 0 واویا شپږ څلوېښت اته څلوېښت یو څلوېښت